حاجه. نو دا ما په خیال باندې خلک دلته چې کوم راوته دي د نه جات تاړې سره راوته. اګه حقیقت دا دی چې خلکو ته تکلیف ته ډېر زیات شدید تکلیف. ما خپل باندې بیګا ټوټه وګرځې فون. ټک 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 موږ له پنکې پسې ورش. پلیټ پسې ورش. زمو بالکل قطن ما مقصد ته نه دی چې کارخانې دی. دا مراد نه څه مو راوړي دا کارخانه صدر دی. نه د څه مطلب دا دی هغه ځابه تشته چې بل کارخانه باندې داغه وجه چې خلکو په لکونو کورونو روپې بالکل دا کپرس کا هغه تاون کوي او هغه په دې قوم باندې یو تر اس پر احساس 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 مګي بالکل او کپرس کا مثال په تور هغه دا هغه نه کوي نو هغه منتخب په نه دي منتخب په چې له منتخب سره کار دی او کار کوي او واه دا چې موږ بیرو نو ورکو موږ مطلب دا چې هغه راځي د معنی مر باندې لګي په څو کونډه چې هغه اډما کوی نشته موږ دا درخواست کوو چې کم از کم په کار دا راشي که دوی دومره هغه خپل هغه په موږ امپلیمنټ کوي نو چې که دې قان ته خو دی لږ غونې سهولت اوس دا کوم شي رول چې تا ورسره دی چې یاره تیر بابا لاین باندې درې ګنټې دي درې ګنټې دي دوه ګنټې دي دیوان بابا روډ باندې ډور باندې درې ګنټې بوشلې موږ وایو هغه درې ګنټې چې موږ لمره کوو شپه